بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو. پروګرام مشرق لیډ کې تاسو ته هرکلی. نن سرخار پیښور کې سنان بیان گرفتار کړی شوي دي د ضلعي انتظامیې لخوا چا چې د اوړو زیات قیمت او همدغه رنګې د روټۍ قیمت کې اضافي دپاره احتجاجي مظاهره کوله او د هغې دوران چې کوم دی نو څه نن بیان گرفتار شو. دغه څه جواب په دې باندې په پروګرام کې خبرې کوو خو دې نه علاوه صرف سرخار پیښور کې یا دغه رنګ صوبه کې په تیرو څو میاشتو کې څومره پورې اوړه ګران شوي دي، څومره پورې ګراني جوړه شوي ده او آیا نن بیانو ته په ارزان نرخ باندې اوړه ملاویدی شي او که نه. پروګرام لومبۍ برخه کې به نن په دغې حوالې سره خبرې اترې کوو. همدغه رنګې عام ولس چې کوم دی نو هغه په 15 روپۍ روټۍ اخیستی شي او که نه په 10 روپۍ باندې اخیستی شي یا په 20 روپۍ باندې چې کله اخري نو هغو بیا نن بیانو ته څه وایي. دې سره به دې حوالې سره هم خبرې کوو چې آیا ضلعي انتظامیه یا صوبایي حکومت دغه نن بیانو ته څومره ریلیف ورکولی شي. دغه ریلیف هغوی اصل کې نن بیان ته نه بلکې عام ولس ته ورکوي. خو آیا صوبایي حکومت په دې لړ کې څه کولی شي؟ صوبایي حکومت سره به هم چې کوم دی نو د رابطې کولو کوشش کوو چې هغوی هم موږ ته خپل موقف راکړي چې آیا د اوړو مسله کوم خیبر پښتونخوا کې جوړه شوې وه هغه تر څومره پورې حل شوه، آیا حل شوي ده او که نه. که چېرې حل شوي ده نو بیا نن بیان احتجاج ولې کوو، که چېرې نه ده حل شوي نو بیا ګرفتاریانې ولې کېږي. دغه مسله د پروګرام لومبۍ برخه کې به په دې باندې خبرې کوم. دغه رنګ دویمه برخه کې به په دې حوالې سره خبرې کوو چې زموږ په ملک کې په خاص توګه باندې سرخار پیښور یا خیبر پښتونخوا کې د ټریفک په اصولو باندې څومره عمل درآمد کېږي، څومره روډ سیفټي چې کوم دی نو په هغې باندې عمل درآمد کېږي، څومره کاروبارونه چې کوم دی نو هغه مونږ روډونو ته راوستي دي او په روډونو باندې بیا کوم مسایل جوړېږي، کوم خطرناک هغه حادثې دي چې هغه روزانه په بنیاد باندې کېږي او مونږ د میډیا په ذریعه یا د سوشل میډیا په ذریعه باندې هغه اورو. څوک چې د روډ سیفټي باندې عمل درآمد نه کېږي هغې باندې څومره جرمانې لګېدی شي، څومره پورې سزاګانې ورته کولی شي. د هغې سره به د پروګرام دویمه برخه کې خبرې اترې کوو. همدغه رنګ نننی پروګرام دریمه برخه کې به موږ په دې حوالې سره خبرې کوو چې یو ځل بیا د مونسون سلسله شروع شوي ده او امکان څرګندېږي چې سرخار پیښور کې هم د نن نه یا د سبا سهار نه بارانونو سلسله چې کوم دی نو هغه شروع شي. همدغه رنګ ملک نورو برخو کې هم د بارانونو امکان محکمه موسمیات څرګند کړی دی. خو بل طرف ته کراچۍ کې چې کومه تباهي شوه یو شمېر خلک ته چې کوم دی په حق ورسېدو، په سوونو خلک چې کوم دی نو هغه بېکوره شوي دي. همدغه رنګ د چا دوکانونو ته چا کورونو ته اوبه تللي دي، کومې هغه د پښتنو علاقې دي چې هغه دغه بارانونو له وجې متاثره شوي دي او هلته کې څومره پورې امدادي کاروایانې چې کوم دی نو هغه روانې دي. آیا د دغه بارانونو نه چې کوم هر کال دغه مونسون یا دغه بارانونه چې کوم دی په دې موسم کې کېږي د پشکال بارانونه چې کوم ته ویلی کېږي آیا دا د دې نه وړاندې څه انتظامات شوي که نو شوي. بل طرف ته چې کله په کراچۍ کې دغه بارانونو شو نو د مرکزي حکومت لخوا آفر شو یعنې دعوت ورکړی شو چې هغوی به په دغه کراچۍ کې یا دغه رنګ نور چې څومره سند کې د دغې بارانونو له وجې متاثره کېږي هغوی به مرسته کوي. بل طرف ته که بیا موږ وګورو نو په لاهور کې هم څو ورځې وړاندې یو شمېر نقصانات وشو، څه خلک پکې په حق باندې هم ورسېدو. همدغه کې په روډونو باندې چې کوم دی نو هغه دغه روډونه په نهرونو کې بدل شوي. آیا دغه بارانونو نقصانات چې کوم دی نو دا به هر کال کېږي؟ هر کال به په لکونو قیمتي سامانونه چې کوم دی نو هغه به د خلکو ضایع کېږي. دغې دپاره به څه پلانینګ کېږي او په دې باندې څومره پورې سیاست چې کوم دی کېږي؟ دغه حوالې سره پروګرام دریمه برخه کې خبرې کوو. راځو خپلې لومبۍ موضوع طرف ته چې کوم ما تاسو ته پروګرام شروع کې وویل اوړو مسله ده، د روټۍ قیمت مسله ده او دا د ډېر وخت نه روانه تقریبا یو کال برابرېږي چې د دې مسله حل نه شو. کله روټۍ 15 روپۍ ته راځي، کله واپس 10 روپۍ ته راځي. نن پکې چې کوم دی نو ګرفتاریانې هم وشوې. په دغه حوالې سره به خبرې کوو. موږ سره ښایسته ګل موجود دی د پیښور نانبای اسوسییشن چې کوم دی نو هغه مشر دی. ښایسته ګل صاحب تاسو پروګرام کې هرکلی وایو. ډېره مهرباني. دا راته وایي چې پیښور کې خو د روټۍ قیمت مسله ته ډېره حده پورې حل شوه. په دې باندې به خبرې کوو. خو نن ستاسو ملګري چې کوم دی هغه ګرفتار شوي هم دي. دې نه علاوه که موږ ټول نه وړاندې وګورو نو په تېر شپږو میاشتو کې یعنې یا صرف کال 2020 والو په دې کې څومره پورې د 15 یا اوړو تیلۍ قیمت چې کوم دی نو هغې کې اضافه شوي ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. چې کوم مخکې موږ سره چې ریټ کېده نو هغه 104,000 روپۍ باندې شوی و. 115 ګرام ډوډۍ چې وه دا موږ په 10 روپۍ ورکوله او د هغې نه دې خوا ته دا نن بیان باندې ډېر زیات تکلیف تېر شو دا 3 میاشتې. نو بیا دې باندې موږ باندې ریټ زیات شو. د پنجاب سپین وړه موږ پخو، دا نن بیان د دې میلیونو وړه موږ نه پخو. نو هغه 5,900 5,800 ته اوس ورسېدل جي. او د
نن نه 2 ورځې مخکې هفتې په ورځ باندې د شپې زه ضلعي صدر یم، ښایسته ګل مې نوم دی، او زه هغه کمیشنر صاحب ماښام کې وغوښتلم، ما سره 2 ملګري نور هم وو، هغه زه وغوښتم ما سه یو رحمان الله او زما سینیر نیب صدر دی، یو استانه ګل ما سره هغه زه وغوښتم ډیپټي کمیشنر صاحب وو امجد علي خان صاحب او ډیپټي کمیشنر صاحب امجد علي خان صاحب او ډیپټي کمیشنر او راشن کنټرولر وو، دا ټول عمله هلته ناسته وه. ما ته ویلې چې تاسو د پیر په ورځ هړتال څه دپاره کوئ؟ نو ما ورته ویلې چې موږ دا اوړه ګران دي، موږ دا نشو اخیستی. نو هغه ما ته ویلې چې زه به تاله په سرکاري ریټ اوړه درکړمه، ته به روټۍ نه ګرانې او هړتال به نه کې. نو ما ورته ویل ته به کله راکېراله؟ نو هغه دا سبانۍ ورځ یاده کړله، د پیر په ورځ به تا سره فوډ سیکرټري راشن کنټرولر فوډ ډایرکټر کینی، تاله به په پیله مرحله کې 1.5 بورۍ درکوي 15 کیلو والا، پنجاب پین بل دلته جوړی درکوي به، د هغې ریټ به زه مقرر کړمه. دغه ته خبره وکړله فوډ سیکرټري سره، هغو ریټ هغه وخت کې برابر کړ، نو تقریبا 240 روپۍ باندې د 1500 بورۍ به موږ ته میلاویږي د سبا نه بلې هفتې پورې. د بلې هفتې نه بیا لا بلې هفتې پورې به هغه موږ ته 2000 شي. دغه رنګې به یو میاشت کې موږ ته بورۍ 3000 کېږي، ولې چې د بار نه وایي غنم را روان دي. چې 3000 بورۍ شي نو موږ ریټ نه زیاتو، نه ریټ زیاتو، نه د ریټ زیاتولو خواهشمن. موږ د کمیشنر صاحب شکریه ادا کوو چې کمیشنر صاحب مالا په دې سخت حالات کې د غنم اوړه راکړله او په سرکاري ریټ یې راکړله. تقریبا 1300 یا 1400 روپۍ بورۍ هغو په دې سبسیډي چې تاوان به کوي د عوام دپاره، او موږ به عوام له ښایسته او معیاري ډوډۍ ورکوو. جي جی ها ښایسته ګل صاحب دا راته ووایي چې نوره صوبه کې خو چې کوم دی نو هلته کې اوړه ګران میلاویږي، دلته کې په دې تیرو میاشتو کې د پېښور ننبایانو ته که تاسو به چېرته حساب کړئ څومره پورې نقصان تاسو مخ شوی دی او څومره پورې روټۍ وزن چې کوم دی نو هغه کم شوی؟ موږ نقصان چې دی دا خو ډېر زیات شوی دی او موږ برداشت کړی دی. دا کار چې دی دا داسې دی چې دا تاسو په دې ګرمۍ کې وکتل دا سم د زوزخ وور دی او دننه دوکان کې پکې څوک نشي لګولی. ننبیانو باندې ډېر زیات تکلیف تېرېږي. موږ اندازه داسې وه چې دې کې موږ هر دکاندار 1.5 روپۍ ورځ تاوان کاوه، او د دې یو بل قسم نشته، غریبانان په دې کې دي. هر دکاندار د ډیلر 2 لکه 2.5 لکه 2 لکه 3 لکه روپۍ قرضدار دی دې ټیم کې. نو دوی په دې اسره ناست دي که خدای کړی خیر حکومت به په موږ مهربانه شي څه به وکړي نو موږ به خپل تاوانونه خلاص کړو. دې ټیم کې کمیشنر صاحب موږ له دا 1500 بورۍ مقرر کړی دی او موږ روټۍ معیار خرابول نه غواړو. او جی روټۍ معیار څومره پورې خراب شوی او خراب شوی خو په پېښور کې ځکه چې امولس په هم ګیله کوله چې وزن کم شوی دی، روټۍ چې لږ ساعت پس پې تېر شي نو بیا هغه خراب وي څوک یې خوړی هم نشي. جی دا روټۍ چې کومه ده دا مخکې نه وسه 15 ګرام چې دا کمه شوې ده، اوس دې ټیم کې موږ 100 ګرام ډوډۍ په 10 روپۍ ورکوو. او نن بیان چې دی چې دا وړه وله ورشي نو زما په اندازه دا ده چې وړه ورته ورسېږي مکمل دا 110-15 ګرام ډوډۍ به اوس هم ورکوي جي په 10 روپۍ. او جي ښایسته ګل صاحب نن چې کوم دی څه نن بیان ګرفتار شو، هغوی ولې ګرفتار شو؟ هغوی ولې احتجاج کولو؟ آیا هغوی ته دغه اوړه په ارزان نرخ باندې نشي میلاوېدی چې کوم تاسو مذاکرات وکړو ډي سی یا کمیشنر صاحب سره او تاسو خبره ومنله، نو هغوی ولې نه کوي؟ هغه جي زه خو ته خاص خبر هم نه یم، اوس د لږ ساعت کې خبر شولم او دا چې دی هغه د صوبې صدر دی او صوبې په سطح باندې که هغه څه احتجاج کړی نشم ویلی، ضلع کې ما سره خبره کمیشنر صاحب حل کړې ده. جي ښه ښایسته ګل صاحب تاسو یو خبره وکړه چې دلته کې خیبر پښتونخوا نه کوم اوړه د میلونو نه راځي هغې نه مونږ روټۍ نه پخوو، د دې څه وجوهات دي؟ خلک نه خوښوي که نه نور څه مسله پکې جوړېږي؟ دا چې دلته چې کوم وړي دي اوس دا فوډ سیکرټري صاحب او ډایرکټر صاحب په دې باندې خبره کوي لګیا دي. نو دا دې میلون والا ته ویلی چې دیوله به 18% چوکر د دې نه وباسي بوره او دا بورۍ به وله 85 کیلو جوړې.
نو دا به اوس چې موږ له دا وباسي دې میلیون والا نو دا به د پنجاب نه ښه ډوډۍ دلته پخېږي. صحیح. ښایسته ګل صاحب تاسو موږ سره په لاین اوسئ. سید شبیر شاه صاحب زموږ همکار موږ سره موجود دی. هغوی نه پوښتنه کوو چې اصل کې نن حاجي محمد اقبال صاحب دی ولې گرفتار شو. موږ مسلسل رابطه کې یو ضلعي انتظامیې سره چې هغوی هم په دې اړه باندې خپل موقف راکړي چې تاسو سره مسله حل کولی شي نو هغوی سره ولې نه حل کېږي. شبیر شاه صاحب پروګرام کې هرکلی. مننه سلمان. شبیر شاه صاحب نن حاجي محمد اقبال صاحب دی ولې گرفتار شو؟ داسې هغوی څه چل کړی او آیا واپس پر اخلاص شو که نه؟ څه وجه ده اوس؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مننه سلمان. نن زه په دې احتجاج کې هم د دې موجود وم. ما احتجاج کور هم کو. اصل کې دا په دوه ډلو کې تقسیم شول. د ښایسته ګل صاحب تاسو سره ناست هم دی. د دې ډله چې دا هغه تاسو سره مذاکراتو شول کامیاب. دویم دا بله ډله چې وه هغه نن همدې حوالې سره الزامات د ښایسته ګل صاحب او د دې په تنظیم باندې اچولو. که خبره دې یاد شي د سلمان څه موده وړاندې موده خو نه خو یو هفته دوه هفتې وړاندې صوبایي اسمبلۍ مخې ته احتجاج شوی او په دواړو کې په دې تنظیم کې په دې احتجاج کې دواړه تنظیمونه یو ځای وو. حکومت خلاف چې دی همدې حوالې سره چې کوټه څومره ده څومره موږ ته اوړه به میلاویږي څومره اوړه به نه میلاویږي ریټ څومره دی څومره نه دی آیا څه صورتحال دی اومرال دې حوالې سره چې کوم د دې مطالبات دې حوالې سره احتجاج وو. خو بیا پرون یو ډلې سره د حکومتي ټیم مذاکراتو شو کامیاب شو او بل ډله چې د هغه په دې حوالې سره خفه بل ډله دا خبره کوي چې بل دوی خو په 900 بورو باندې حکومت سره اګري شو چې بل 900 بورې دې ته په کم قیمت کې به میلاویږي او بل ډله دا خبره کوي چې بل ما سره تقریبا 6 نه زیات بخنه غواړم سلمان 6 نه زیات ما سره نانبای اسوسییشن دکانداران دي او پر ټاون ماته 1200 بورې د وړه ماته پکار دي. نو دې حوالې سره دوی د ډلې ته دا الزام ورکوي چې بھائی دا چې کومه ډله ده دې د نانبایان اسوسییشن خاطرونه کو او لاړل په کم وړو بوریانو باندې چې دی نو دوی اګري شول او هغې باندې دې خبره ختمه کړه. نو دې حوالې سره د دې اوس اختلاف دی. شبیر شاه صاحب نو هغوی خو چې کوم ښایسته ګل محمدي دی هغوی خو موږ د پېښور سره کار دی د پېښور مسله حل شوې ده. صوبایي مسله د هغه د هغوی حل کړي او هغوی د ورسره مذاکراتو کړي. ګورئ سلمان نن خو کابینټ کې هم وزیر اعلی صاحب چې کومې فیصلې شوې هغې کې به باقاعده اوړه به درآمد کېږي خو ایشوز نه صوبایي حکومت هم باخبر دی او ایشو حل کولو لپاره هغوی هم خپل ځلې ځلې لګیا دي. لیکن ګورئ بهرحال د دې چې کوم اختلاف روان دی هغه اختلاف د دې اندروني د تنظیمي اختلاف دی چې کوم اوس دی هلته پورې راغی چې دی اوس هړتال او احتجاج پورې خبرو رسېده. اوس هغه چې کوم صدر اقبال یا متول باچا دی یا نور خلک دي آی هم د دې حوالې سره دعوې کوي چې موږ سره ډېر سترونګ ټیم دی او موږ سره زیاتره خلک موږ سره دي. په ښایسته ګل هم دا خبره وکړه چې نن یو ځای کې هم دکان بند نه ټول اورال چې کوم نانبایان دي د پېښور هغه دي سره دي. نو متضاد دعوې دواړو طرف نه دي. مهرل سلمان کوشن دی کې دا رسکي دي چې دا دواړه تنظیمونه دا خبره کوي چې بھائی موږ د ولس غم موږ سره نن هم چې ټول سره خبره کوي چې ولس غم موږ سره دی چې ولس ته په کم ریټ باندې ورکو خو چې کم ریټ باندې ته ولس لا ورکې نو سوال ما دواړه ته دا وکړو چې بھائی ته په 150 ګرام په 15 روپے خرڅې او 100 ګرام روټه په 100 روپے باندې خرڅې آیا ضلعي انتظامیه د دې حوالې سره نوټیفیکیشن کړی نو ټول سره د دې حوالې سره جواب نشته او دوه په دې خبره اګری دي چې بھائی ضلعي انتظامیه موږ ته زبانی دا خبره کړه نو یو زبانی خبره چې 100 ګرام او 150 ګرام چکن قیمت ته هغه حوالې سره دې ضلعي انتظامیه نوټیفیکیشن نشي جاری کولای نو زما په مطابق دا ټول تنظیمونه چې دې حوالې ډېره مهرباني شبیر شاه صاحب ډېره مهرباني چې پروګرام کې مشرکت وخیسته ګل صاحب څه ګڼئ چې دا مسله به مستقله پورې حل شي داسې څه طریقه کار شته دی؟ دا چې زه د ضلعې صدر یم او ما سره په شریکه صوبایي دا اقبال صوبایي صدر دی هغوی مسله نه ده جي زه اقبال صاحب ځان ته کار دی تاسو ځان ته کار دی ستاسو مسله حل شوه پېښور خلکو ته مسله ني دا یو ښه خبره ده. اوس چې کوم دی دا مسله تاسو ګڼئ چې که چېرې فرض کړه دا 1500 بورۍ یا 3000 بورۍ میلاو شوي دا ختم شي نو بیا به څه کوئ بیا به تاسو واپس احتجاج کوئ بیا مذاکرات کوئ مستقل د دې څه حل راوتی شي انشاءالله مخکې د دې مستقل حل دا و چې موږ له 1500 بورۍ راشي که نه جي د پنجاب نه به بالکل 1500 بورۍ کمې شي مارکیټ کې به
ډیمارټ چې دی دا د پنجاب والا به موږ ته وایي چې دا وړو اوچت کوي 1500 بورو پسې بیا موږ له 3000 بورې کېږي 3000 بورې چې دې مارکیټ نه اوچتېږي او دې زموږ میلونو نه اوچتېږي د پنجاب والا وړو به چینجي وکړي او دلته به بېرته زړه ریټ ته راشي هغه خلکو یعنې دا یو ښه طریقه کار چې کوم تاسو طریقهګار خپل کوی چې کوم ستاسو مذاکراتو شو ډېره مهرباني ښایسته ګل صاحب چې رالي پروګرام کې مشرکت وکړو کتونکو موږ رابطه وکړه د صوبایي صوبایي قرنګي د ضلعي انتظامیې سره کلندرلودي صاحب سره هم چې آیا هغوی خو هم د وړو حل کولو مسلې چې کوم دی نو بار بار یې کندهاني کړي وو هغه تر اوسه پورې ونه حل کېږي اصل وجه څه ده چې دا وړو د قیمتونه چې کوم دی نو دا په دې موسم کې سیوا کېږي او بار بار سیوا کېږي په دغه حوالې سره به را روان وخت کې بیا چې څه کېږي خو سره چې کوم دی نو رابطه ونه شوه پروګرام کې وړه شاندمې وخت شوی دی د مینه پس راځو بیا خبرې کوو چې آیا روډ سیفټي باندې څومره عمل درآمد کېږي په خیبر پښتونخوا کې یا د ملک نورو برخو کې یو وړه شاندمه اخلو ځکه د انکو پروګرام مشرق لیډز کې یو ځل بیا هرکلې خبره کوو چې خیبر پښتونخوا کې یا که مونږ ځای په ځای باندې پاکستان کې چېرته هم ګورو نو د روډونو خیال نشي ساتلی په خاص توګه باندې چې کوم هایویز دي یا که نور څومره لینک روډونه دي دغلته کې به په دغه روډونو باندې کاروبار هم کېږي دلته به چې کوم دی نو ماشومان لوبې هم کوي دلته به نور ایکسټرا ګاډي چې کوم دی هغه پارکینګ به هم غلط کوي د هغې د وجې یو شمېر ناخوشګوارې پیښې چې کوم دی نو هغه مونږ وینو چې مخې ته راځي څو ورځې وړاندې هم مونږ په دې حوالې سره چې کوم دی نو هغه پروګرام کړی چې کوم 16 اګستو په هغه شپه باندې د موټر سایکل اکسیډنټ چې کوم دی نو مونږ کتو چې ځای په ځای باندې شو په هغې کې چې کوم دی څه ځوانان په حق باندې هم ورسېدو دا څه به احتیاطۍ د وجې یا د روډ سیفټي چې کوم بخښنه غواړم روډ سیفټي چې کوم مسلې دي په هغې باندې عمل درآمد چې کوم دی نو هغه نه کوي همدغه رنګې دې نه علاوه که مونږ وګورو نو چې کوم متعلقه ادارې دي هغه هم دومره خپل انفورسمنټ نشي کولی چې هغې په وجه باندې یو شمېر ناخوشګوار پیښې مخې ته راځي صرف په کال 2019 کې چې کوم دی نو په زرګونو پیښې چې کوم دی هغه خیبر پښتونخوا کې مخې ته راغلي په هغې کې یو شمېر تنان چې کوم دی هغه په حق باندې رسېدلي وو دغه رنګې روزانه په بنیاد باندې مونږ ګورو چې چېرته نه چېرته په روډ باندې اکسیډنټ شوي که هغه د تیز رفتارۍ د وجې وي یا که هغه د نور څه وجوهاتو له وجې ننني پروګرام کې موږ په دې حوالې سره هم خبرې کوو چې آیا خلک څومره ذمهوار دي د دې دپاره یا متعلقه ادارې څومره ذمهوارې دي چې دغې ټولو شیزونو خیال وساتي او په دې باندې عمل درآمد وکړي یو داسې تن هم موږ سره په سټوډیو کې موجود دی د چا چې په کال 2012 کې 4 ماشومان په یو روډ یا ټرافیکي پیښه کې په حق ورسېدو هغوی هم په خپله چې کوم دی نو کومه حالات کې وو ای سره خبرې کوو چې آیا دا پیښه څنګه راغلې وه او دا غلطي د چا وه ولې چې کوم دی نو دغه مسله راغلې وه حاجي طارق شاه صاحب موږ سره موجود دی طارق شاه صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو ډېره مهرباني جي ټولو نه مخکې خو ستاسو د مشرق ټي وي ډېر شکرګزار یم چې هغې موږ ته دا موقع راکړه ډېره مننه طارق شاه صاحب یقینا چې یو ډېر افسوسناکه پیښه راغلې وه په یو داسې پیښه کې ستاسو نه 4 واړه بچي چې کوم دی نو هغه خدای واخیستل لاړو دا واقعه څه شوې وه او چېرته شوې وه دا چې دا واقعه 21 اگست سن 2012 واقعه ده جی دا مونږ اسلام آباد نه پېښور ته راتلو تاسو جی که ګورئ که نه نو د اخترو په دې ورځو کې ډېر زیات ټریفک لکه په ډبل نه په ټریپل شي نو دا واقعه مونږ سره چې غلفورې چمکني پولیس سټیشن ایریا کې راغلي وه چې دغه ځای دا ټیکهدار حضرات دا کم میکچر مشین چې کم تعمیرات کام کې استعمالیږي دا دغلته په دې فوټپات نه داسې راغلي وو چې ټول روډ یې بند کړی و بدقسمتۍ سره زمونږ هغې سره ټکر شو چې په هغې کې زما دا 4 ګلونه ماشومان په حق ورسېدل یعنی شهیدان شو او زه نن پورې بس خالی لاس یم دغه دا واقعه شوې ده اګست 2012 دا اکسیډنټ ستاسو څنګه شوی په روډ باندې چېرته څه ګاډي راغلی او تیز رفتاري تاسو ګاډي تیز چلولو سم وجه څه وه یاره جي ما سره خو فیملی ور روان وو تقریبا څه د شپې 9 بجې وي کېدو واله وي او تاسو ته ما مخکې مو وي چې دا میکچر مشین کم چې د تعمیرات کام کې استعمالیږي دا ټیکهدار حضرات چې په دې روډ باندې دا ودرئ نو دا ډېر ناجایزه کوي تاسو اوس هم وګورئ لکه تقریبا د هغې د دې واقعې 8 کاله وشو خو اوس هم هغسې هغه میکچر مشین په روډ باندې اخترو کې ولاړي د چا پروا څوک نه کوي NHA والا څه پروا نه کوي نو موږ خو ډېر جګې لمن یو د NHA چیرمین نه
د دې باره کې دا سټپ اخیستل پکار دی. اکثر زه لایف راځم په دې میډیا باندې زیات مختلف چینلوں باندې اخباراتو باندې او یقینو که جیسے ستړی شوم چې روډ سیفټي کو یقیني بنایا جائے. زه خو مړ شوی یم چې داسې بل طارق شاه داسې حادثې نه وساتلی شي. نو زه وزیر اعظم پاکستان ته ما پکې روزانه اپیل زه کوم، صدر پاکستان ته NHA چیرمین ته، خو ګیله من ډېر یو هېڅ داسې سټپ پکې اوسه پورې نه واخیستی شو، نه پکې څوک اخلي داسې سټپ. هغې د پسته تاسو سره دا پیښه وشوه، هغې د پسته روډ سیفټي تاسو ته چې کوم دی کوم ځای کې داسې خامیان ښکاري؟ په خاص توګه باندې که مونږ سرخار دلته پېښور کې والو، کوم هغه شیزونه چې د هغې په وجه باندې همدغسې نور ناخوشګوارې پیښې مخې ته راتلی شي؟ یاره جی د ټریفک نظام خاص کر زموږ د پاکستان او پاکستان کې بیا د پېښور د دې نورو شهرونو د اسلام آباد شهر په نسبت دا ډېر ګډوډ دی جی. پراپرلی د دې څه حل پکار دی جی. روزانه جی ګوره دا مونږ ته جی د خودکش حملې نه هم یو خطرناک سیز دی دا روډ. تاسو ګوره جی وینه یې پړاوی ګوره چې دنیا خلک په دې مړه شي، خو هېڅ داسې پراپرلی د دې غټ حل نه کېږي. دا په هله چې کېږي چې وزیر اعظم پاکستان یا صدر پاکستان یا NHA چیرمین د دې سټپ والي، نو هله به کېږي. زموږ د پېښور د ټریفک نظام بالکل نه څه قانون شته نه څه آئین شته، بس څوک په لیفټ ځي څوک په رائټ. تاسو موجود ہیں مونږ سره ہمارا رابطہ ہوا ہے موٹر وے کے ترجمان محمود کوکر صاحب کے ساتھ، وہ ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہے. محمود صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا، پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. جی ویلکم، بہت شکریہ آپ کا. محمود صاحب یہ بتائیں کہ روڈ سیفٹی کے پہ پاکستان میں کتنا عمل درآمد ہوتا ہے؟ خاص طور پہ جو ہائی ویز ہیں، اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ناخوشگوار واقعات جو ہے وہ ہمارے سامنے رونما ہوتے ہیں، اور وہ ان وجوہات پہ جو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں غیر ضروری چیزیں کہ وہ روڈوں پہ آتے ہیں، کاروبار ہوتا ہے، سامان پڑا رہتا ہے یا ایکسٹرا گاڑیاں کڑے ہوتے ہیں. جی سب سے پہلی بات تو میں بتانا چاہوں گا کہ جو حادثات ہیں ان کو روکنے میں ہم سب کا بہت کلیدی کردار ہے، خاص طور پہ انفورسمنٹ ایجنسیز جتنی بھی ہیں، جیسا موٹر پولیس ہے. اور موٹر پولیس جو ہے وہ انفورسمنٹ تو بعد میں آتی ہے، سب سے پہلے وہ ایجوکیشن پہ زور دیتے ہیں. اور ہمارے ہر زون میں ہر سیکٹر لیول پہ موبائل ایجوکیشن یونٹس ہیں جو بالکل فری آف کاسٹ ہر ادارے میں موجود جتنے بھی لوگ ہیں، اگر وہ ان کو اپروچ کرتے ہیں، انہیں روڈ سیفٹی اویئرنیس کے حوالے سے بریفنگ سیشن بالکل فری ہوتے ہیں، اور وہ آفیسر جاتے ہیں ان کو بریف کرتے ہیں. سب سے پہلی روڈ سیفٹی ایجوکیشن ہے جس پہ سب سے زیادہ فوکس موٹر پولیس کرتا ہے، اور پورے پاکستان میں بلکہ دنیا میں بھی یہ جانا جاتا ہے کہ روڈ سیفٹی اویئرنیس کے حوالے سے حال ہی میں پچھلے ویک ہی جو ہے انسپیکٹر جنرل ہیں نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر پولیس ڈاکٹر سید علم امام صاحب نے جو منسٹر ایجوکیشن ہے شفقت صاحب کے ساتھ مل کر ایک پلان بنایا ہے جس میں ہم تمام اسکول اور کالجز کے ساتھ مل کر ایک ہم نے سلیبس بنایا ہے جو پہلی جماعت سے لے کر 12ویں جماعت تک ہے، جو کہ ہماری خواہش ہے کہ اسے نصاب میں شامل کر دیا جائے تاکہ لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم دونوں میں روڈ سیفٹی ایجوکیشن ہو. جو بچہ ہے وہ شروع سے ہی پریپ سے نرسری سے ہم نے سارے سلیبس بنا دیے ہیں کہ ان کے اسکول میں اس سلیبس کو رکھ دیں. وہ بچہ شروع سے جہاں پہ باقی مضامین پڑھتا ہے اور سیفٹی بھی پڑھے، اسی کے اس کے ایگزام بھی لیا جائے تاکہ اس کی جو گرومنگ ہے وہ روٹ لیول سے سٹارٹ ہو جائے. دوسرا ہے یہ تو ہے لانگ ٹرم، اور شارٹ ٹرم میں یہ ہے جتنے بھی ڈرائیور حضرات ہیں انہیں ایجوکیٹ کیا جاتا ہے. آپ دیکھتے ہیں ٹول پلازا پہ بریفنگ سیشن ہوتے ہیں، اسپیشل بریفنگ آفیسر لگا دیے ہیں، پیمفلیٹ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، ان کو بتاتے ہیں. اس کے حوالے سے میڈیا میں ہم روڈ سیفٹی ایکٹیویٹی کراتے ہیں، کوئز سیشن ہوتے ہیں، سیمینارز ہیں، ورکشاپ کرائی جاتی ہیں. مین مقصد کیا ہے؟ مین مقصد یہ ہے کہ حادثات نہ ہوں. اب دوسرا اینڈ وہ پبلک کا ہے، وہ ڈرائیور کا ہے کہ جہاں پہ ادارے اپنا کام کر رہے ہیں جب تک کہ وہ رسپانس نہیں دیں گے وہاں پہ میڈیا کا بہت بڑا کردار ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ میڈیا کا اسپیشل جو کردار ہے وہ بھی صحیح طریقے سے ادا ہونا چاہیے. محمود صاحب مان لیتے ہیں کہ آپ اویئرنیس سیشنز کرتے ہیں، لوگوں کو آپ نے رکھا ہے، وہ ایجوکیٹ کرتے ہیں، آپ مختلف اوقات میں لوگوں کو گائیڈ کرتے رہتے ہیں، لیکن اس کا امپیکٹ کیا ہے؟ چلے موٹر وے پہ تو مان لیتے ہیں کہ آپ کا ادارہ ڈیوٹی کر لے، لیکن پھر ہائی وے کی طرف آ جائے، اسپیشلی جب کوئی ایونٹ ہوتا ہے، 14 اگست دیکھ لے یا کچھ اس طرح کا اور ایونٹ ہے، پھر اس دوران آپ کو نہیں لگتا کہ ان کا آپ کے کنٹرول سے عوام یا جو لوگ گاڑی چلاتے ہیں وہ کنٹرول سے باہر ہو جاتے ہیں؟ دیکھیں میرے سوال کا جواب آپ نے خود ہی دے دیا کہ جو عوام ہے، یعنی کہ ہم تو بریف کرتے ہیں، ہم نے اپنی ڈیوٹی دے دی، بریف کر دیا، ان کو سمجھا دیا. اب جو اگلا مرحلہ ہے وہ ہے پبلک کا
کہ پبلک کتنا ایجوکیٹ ہوتی ہے, کتنا رسپانس دیتی ہے, اور پبلک نے اپنی ذمہ داریاں کیسے پوری کرنی. جس سے ہم 14 اگست کے حوالے سے بات کی ہے, تو میں یہاں پہ بابر قائد اعظم محمد علی جناح کا قول ضرور دہرانا چاہوں گا کہ ان کا ارشاد ہے کہ آزادی کا مطلب بے لگام ہو جانا نہیں ہے. آزادی کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ دوسرے لوگوں کے مفادات کو نظر انداز کر کے آپ جو چاہیں کر گزریں. آپ پر بہت بڑی ذمہ داری, اور پہلے سے کہیں زیادہ ذمہ داری ہے کہ ایک متحد قوم بن کر کام کریں, ایک دوسرے کا خیال رکھ کر آگے چلیں. تو یہاں پہ وہی بات ہے کہ انفورسمنٹ ہے, ایجوکیشن کے بعد ہم انفورس کرتے ہیں, پھر ان کے فائن ہوتے ہیں, چلان ہوتے ہیں, لیکن بحیثیت قوم ہم ان ایجوکیشن پالیسیز پہ عمل کیوں نہیں کرتے ہیں؟ سوال تو یہ ہے نا, لمحہ فکریہ تو یہاں پہ آتا ہے کہ جب زندگی ایک بار ملنی ہے, بار بار نہیں ملنی ہے. ادارے نے اپنا کام کرنا ہے, وہ کر رہا ہے, اور بلکہ ضرورت سے زیادہ کر رہا ہے کہ ان کے ڈور سٹیپ پر جا کر بالکل فری سیشن ہوتے ہیں. اب امپلیمنٹ کرنے والی جہاں بات آتی ہے, اور جہاں پہ میں یہ بتانا چاہوں گا, جس طرح ایک سیشن ہے ڈرائیونگ لائسنس, یعنی کہ ہر وہ شخص جو ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرتا ہے اس کو ہر چیز پہلے سے معلوم ہونی چاہیے. یعنی لائسنس تب ملے گا جب تمام چیزیں اسے معلوم ہوں گے. ہمارے موٹر پولیس کا ڈرائیونگ لائسنس ہے وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا ہے, اور وہاں پر لرننگ میں پورے پاکستان میں یہ کہیں پہ بھی نہیں ہے. لرنر بالکل بغیر ٹیسٹ کے دیا جاتا ہے, لیکن واحد موٹر وے پولیس کا ادارہ ہے اسلام آباد میں جو لرنر بھی ٹیسٹ کے بغیر نہیں دیتا. پہلے تھیوری ٹیسٹ ہوگا, وہ پورا آپ جواب دیں گے تب آپ کو لائسنس ایشو ہوگا, یعنی لرنر ایشو ہوگا. لرنر کے 42 دن کے بعد آپ کے سارے ٹیسٹ ہوں گے. مین مقصد کیا ہے؟ مین مقصد یہ ہے کہ فلٹر ہو کے باہر نکلیں. جب وہ تمام چیزیں فلٹر ہو کے باہر نکلیں گی, سفارش کلچر نہیں ہوگا. اور کوکر صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ مسئلہ صرف لائسنس کا ہے یا صرف ایجوکیشن کا ہے؟ لوگ تو ٹرکوں کو دیکھیں یا جتنی بھی بڑی گاڑیاں ہیں وہ روڈوں پہ کس طرح چلتے ہیں وہ آپ کو بھی پتہ ہے. ان کے ساتھ کیا کیا جا سکتا ہے, یا آپ کا ادارہ کیا کر رہا ہے؟ ہاں, میں اس میں آپ کو بتانا چاہوں گا, جیسے میں نے کہا ہمارا کردار ہے نا, وہیں پہ 2 چیزیں اور بھی میں یہاں پہ کہنا چاہوں گا. ٹریفک میں جو لائسنس ہے وہ تو بیس ہے نا, بیس کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. سب چیز پتہ لگتی ہے, ہاں بھائی یہ بندہ مکمل ماہر ہے تو ہی اس کو ٹریفک کا لائسنس دیا جائے. کیونکہ ٹریفک کا لائسنس اگر اس کا 2 نمبر ہے یا وہ سفارش کلچر سے بنواتا ہے, اس کا مطلب آپ نے اس کو قتل کا لائسنس دے دیا, بھائی جو مرضی کرتا جائے وہ روڈ کے اوپر. لہٰذا پہلی چیز تو فلٹریشن ہونی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ انفورسمنٹ ہے, اگر وہ نہیں کرتا چلان ہوتا ہے. اب وہ بندہ, اس کے رویے میں تبدیلی کیوں نہیں آتی ہے؟ اس کو پتہ ہے میں ہائی وے میں جا رہا ہوں اور بہت بڑا روڈ ہے, میں ایک جگہ نکلوں گا تو دوسری جگہ نکل جاؤں گا, وہاں سے شارٹ کٹ لے لوں گا. یا اگر اس کا لائسنس ایک قانون ہے کہ 20 پوائنٹ اگر اس کے کینسل ہو گئے, ہر وائلیشن پہ 1 پوائنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے محمود صاحب, اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ایک ایسا باپ بھی موجود ہے جس نے 2012 میں اپنے 4 بچے کھو دیے. وہ صرف اس وجہ سے کہ روڈ کے درمیان کوئی ایک مکسچر تھا جسے بجری مکس کرتے ہیں, اس سے ان کا ایکسیڈنٹ ہوا, جس کے بعد وہ خود بھی کوما میں چلا گیا. ایسے مشینوں کے لیے یا ان ذمہ وار لوگوں کے لیے کیا آپ کر سکتے ہیں؟ ان کے خلاف کون سی کارروائیاں کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں, 2 چیزیں. پہلی بات کہ ایسی مشینری جو موو کرے گی اس کا ایک باقاعدہ قانون ہے کہ وہ ہیڈ لائٹس پیچھے لگاتے ہیں, اس کے لیے باقاعدہ طور پر 15 میٹر قطر کا ایک نشان ہوگا جس پہ لکھا ہوگا, ریڈ کلر کا ہوگا, اور رات کے وقت لائٹ لگی ہوگی تاکہ پتہ لگے جی یہ مشینری جا رہی. نمبر 1. دوسری بات ہے اس ویسی مشینری کا چلانے کا لائسنس اس کے پاس ہونا چاہیے, ایگریکلچر جو ہے. لیکن اس طرح تو ہم روز دیکھتے ہیں, نہ کوئی لائٹس ہوتے ہیں اس طرح کے مشینوں کے پیچھے, اور کچھ بھی نہیں ہوتا ہے, اور اسی طرح جو ہے واقعات پھر آتے رہتے ہیں. نہیں, یہاں پہ میں آپ کی بات کو فالو اس لیے نہیں کروں گا کہ 2 چیزیں ہیں. ایک میں نے کہا ہے کہ جو ہوتا ہے اس پہ ہم انفورسمنٹ کرتے ہیں, یعنی پہلے ایجوکیٹ کر دیا, نہیں ہے تو اس پہ انفورسمنٹ ہوگی, اس کا چلان ہوگا. دوسری بات ہے آپ کی طرف سے, یعنی کہ وہ بندہ جو کمیوٹر ہے, جو رائڈر ہے, جو ڈرائیور ہے, جو یہ غلطی دہرا رہا ہے, اس کے رویوں میں تبدیلی کیوں نہیں آ رہی ہے؟ اس کے رویوں میں تبدیلی تو آنا ضروری ہے نا, کہ جب رویوں میں تبدیلی, اور ہم وہی کام کر رہے ہیں کہ رویوں میں تبدیلی لانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں کہ رویوں میں تبدیلی آئے اور لوگ ایجوکیٹ ہوں. اب اس کے لیے ایک بڑا اہم چیز جو میں یہاں پہ بتانا چاہوں گا کہ اب 2 چیزیں آپ نے دے لی, ایجوکیٹ بھی کر لیا, انفورسمنٹ بھی کر لی, اور بندہ ہیبیچول ہے, نہیں باز آ رہا, تو اس کی تیسری چیز ہے سینٹرلائز سسٹم کر دیں بھائی پورے پاکستان میں ایک سسٹم ہو. محمود صاحب, بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا, پروگرام میں شرکت کی. آپ کو آئندہ بھی اسی طرح مختلف موضوعات پہ جو ریڈ سیفٹی کے حوالے سے ہے یا موٹر وے کے حوالے سے لیتے رہیں گے. بہت شکریہ. طارق صاحب دا راته وایي چې خلک خو خیال نه کوي, په روډونو د پاسه کاروبار هم کوي, نور سامانونه هم پراتی, که هغه مکسچر مشینونه دي یا دغه رنګ نور سامانونه دي, نوره مشینري ده,
خو ډرایوران په خپله څومره ذمهوار دي؟ آیا هغوی خپل ګاډي چې کوم دی چېرته لوی سفر کوي هغې چیکینګ کوي، ټایرونو خیال ساتي، د ټرافیک قوانینو خیال ساتي چې بیا دغه ناخوشګوار واقعیت مخې ته راځي او بل تن بلیم کوي؟ یاره جی دا هم د ډرایور هم یو ذمهواري شته، دا نه چې موږ ټول هر څه په NHA چیرمین یا روډ سیفټي په دې خلکو باندې ذمهوار خلکو باندې واچو. دې کې ډرایور هم ذمهواري شته، دا به گاډی هم چیک کوي، دا به ټایر هم چیک کوي او داسې ډېرې ذمهوارۍ دي. خو زموږ مین مقصد څه دی جي هغې ته راځم، زما خپله 4 ماشومانو نن د هغې 8مه برسري ده که نه جي، دا مانه جدا شو. د دې مین پوینټ دا ده چې 8 سال مخکې هم دغه میکچر مشین د چغلپورې سره ولاړو، نن چې 8 سال وشو د اختر ورځې راغی او زه بیا په دغې لارې راتلومه بیا هم هغه میکچر مشین ولاړو. نو څوک تپوس والا جې نشته چې د اختر د ورځې دي دا میکچر مشین په دې روډونو نه خو هغې کې لایټي نه خو د ټریفک مطابق څه سګنل داسې مونږ وکتو چې دې کې لګېدلی دی. نو جي 8 سال وشو هېڅ قسم چینج نه دی راغلی جي. ذمهوار خلک چې کوم دي د وړوکي نه ونیسه تر NHA چیرمینه پورې جي بالکل دی کار نه کوي. که چېرې دی کار کړی نو په داسې دا خو یوازې د که ښار کې دننه که چېرته د هغوی نه د نورو متعلقه ادارو ذمهواري جوړېږي، ټولو ادارې ذمهواري جوړېږي. طارق صاحب ستاسو نقصان ډېر غټ نقصان دی، یقینا چې دا به چېرته کې هم پوره نه شي. خو ستاسو دغه خبره یا دغه پیغام خلکو ته چې په دې که هغه هر تن دی که هغه ګاډی چلوي یا که هغه دغه مشینري روډ ته راوباسي نو هغوی دا ذمهواري جوړېږي چې په روډونو نه دا لرې کړي. چېرته بیا داسې یو بل خدا نخواسته یو بل طارق داسې نه چې سبا په ریډیو باندې ناست یا چېرته په ټي وي پروګرام کې ناست هغه کوي. ستاسو ډېره مهرباني، الله دې تاسو ته صبر درکړي چې رالی موږ سره پروګرام کې شرکت وکړو. که وړې شان دمې وخت شوی دی خو دمې نه وړاندې همدغه د طارق سے پیغام چې نه صرف ډرایور ته بلکې ټولو خلکو ته متعلقه ادارو ته عمل درآمد کول پکار دي، دغه روډونه خالي ساتل پکار دي او په ټرافیک قوانینو باندې خامخا عمل درآمد کول پکار دي چې بیا داسې ناخوشګوار واقعیت مخې ته نه راځي. یو وړه شان د ماخلو بیا ځو کراچۍ او لاهور طرف ته چې هلته کې د بارانونو له وجې څومره تباهي شوي وو. آیا خیبر پښتونخوا کې چېرته د سیلاب راتلو یا بارانونو زیات امکان نشته دی؟ یو وړه شان د ماخلو کتونکو پروګرام مشرقلیډز کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. نن دویمه درېیمه ورځ ده چې د مونسون یو شپږم سپیل چې کوم دی نو هغه شروع شوی دی او کراچۍ کې یو ځل بیا مسلسل بارانونه دي. نه صرف کراچۍ کې بلکې نور هم د پاکستان یو شمېر برخو کې د بارانونو سلسله جاري ده. نن لږ ساعت پهله هم چې کوم دی نو په کراچۍ کې باران سلسله شروع شوي ده او 3 علاقو کې چې کوم دی نو تر اوسه پورې په دې 2-3 ورځو کې 170 ملي میټر باران چې کوم دی نو هغه ریکارډ کړی شوی دی. همدغه رنګې څه علاقو کې چې کوم دی نیو کراچي سټي هلته کې 106 ملي میټر باران چې کوم دی نو هغه ریکارډ کړی شوی دی. مونږ ګورو چې دغه بارانونو د پس ته بیا یو شمېر ځایونو ته اوبه ورغلي دي، ځای په ځای باندې په سړکونو باندې هم اوبه ولاړې دي، که لاندې بیسمنټ ځو هلته کې هم اوبه چې کوم دی نو تللي دي او په لکونو روپو نقصان یو ځل بیا شوی دی. دې نه علاوه د 10 نه سوا کسان چې کوم دی هغه هم په حق باندې رسېدلي دي او که هغه د بجلۍ د کرنټ ته وجې دي یا که د شت راپرېوتو پېښې له وجې دي، خو یو شمېر ناخوشګوار پېښې مخې ته راغلي دي. دې نه علاوه څو ورځې وړاندې چې کوم بارانونه شو په کراچۍ کې د هغې له وجې هم کافي نقصان شوی او په خاص توګه باندې نن مونږ د پروګرام په دې برخه کې په دې حوالې سره خبرې کوو چې آیا کراچۍ کې کوم هغه د پښتنو سیمې دي چې کوم متاثر شوي دي د دغه بارانونو له وجې، هلته کې د باران د مونسون نه وړاندې څه اقدامات شوي، څه نالۍ چېرته کې صفا کړی شوي یا د نکاسۍ دپاره چېرته څه انتظامات شوي یا اوس موجوده وخت کې څه صورتحال چې کوم دی نو هغه روان دی. بل طرف ته بیا مونږ ګورو چې دغه چې کوم موجوده بارانونه دي یا چې کوم موجوده سپیل دی د مونسون بارانونو په هغې کې لاهور چې کوم دی نو هغه هم ډېر زیات متاثر شوي. هلته کې هم 15 ماشومان چې کوم دی نو مونږ خبر اورېدلو چې په حق باندې رسېدلي وو. دې سره سره نور هم په لکونو باندې مالي نقصان چې کوم دی نو یو شمېر ځایونو کې شوی. کراچۍ طرف ته ځو، ثنا خان مونږ سره موجود ده، صحافي ده، کراچۍ سره تعلق چې کوم دی نو هغوی لري. پختو کے آگئی خبر نہیں شکل اردو کے بہت سارے چکم دینوں خبر ہے کہ ثنا خان پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. ثنا خان آپ میری آواز سن سکتی ہیں؟ جی بالکل میں سن سکتی ہوں. اچھا ٹھیک ہے، پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. یہ بتائیں کہ کیا صورتحال ہے موجودہ کراچی میں؟ اب بھی بارش جاری ہے؟ جیسے کہ میٹ ڈپارٹمنٹ نے پہلے بتا دیا تھا کہ یہاں جو چھٹا اسپیل مونسون کا شروع ہو چکا ہے اور اس دفعہ انہوں نے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ اسپیل
پہلے والے 5 اسپیل سے ذرا بڑھ جائے گا، اور جس میں کراچی کے بہت سارے علاقے جو ہیں وہ زیر آب یعنی اربن فلڈنگ کا خدشہ ہو سکتا ہے۔ آج 24 اگست کو بھی 4 ساڑھے 4 بجے سے ہلکی ہلکی بارش مختلف علاقوں میں شروع ہو چکی ہے جو وقفے وقفے سے جاری ہے۔ تقریباً 150 ملی لیٹر سے زیادہ بارش اس دفعہ اس مونسون کے اس اسپیل میں متوقع ہے کہ پوری کراچی میں ہوگی، اور بہت سارے علاقے ایسے ہیں جیسے کہ ضلع وسطی کراچی جس میں آپ کے پاس سرجانی ٹاؤن آ گیا، یوسف گوٹ آ گیا، بلدیہ ٹاؤن میں ہے، یہاں سیج کا پانی اور بارش کا جو پانی ہے جمع ہو رہا ہے وہ گھروں میں داخل ہو گیا، جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ نقل مکانی پر مجبور ہو گئے ہیں۔ کچھ لوگ تو مسجدوں میں اور گھروں کی چھتوں پر بھی رات گزارنے پر مجبور ہیں، لیکن کچھ ایسے علاقے بھی ہیں جیسے کہ نارتھ کراچی سے ہو گیا اور ناگن فلائی اوور تک ہو گیا، پاور ہاؤس چورنگی، یہ سارے یہاں کی جو سڑکیں ہیں وہ بالکل ہی پانی میں ڈوب چکی ہیں، جس کی وجہ سے بہت ساری گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچا ہے، خراب ہو چکی ہیں۔ اور یہاں تک اطلاع ہے کہ تقریباً 6 یا 7 لوگ ہیں جو ان مختلف حادثات میں ان بارشوں کے بعد سے وہ جاں بحق ہوئے، جن میں کرنٹ لگنے سے بھی کچھ واقعات ہوئے ہیں۔ کچھ لوگ گٹر میں بھی گرے ہیں کہ بارش کے پانی کی وجہ سے ان کو پتہ نہیں چلا تھا، لیکن ان کو تو محفوظ کر لیا گیا۔ ایک ہی خاندان کے 3 افراد بھی اس حادثے کا شکار ہوئے ہیں جی۔ اور اس کے علاوہ جو کے الیکٹرک ہے ان کے کارنامے تو ویسے بھی شروع ہی ہیں، جیسے بارش شروع ہو جاتی ہے۔ یہ بتائیں کہ کراچی میں کچھ بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ پختونوں کی کافی ساری آبادی ہے، کورنگی ہے یا جتنی بھی علاقے ہیں وہاں پہ پختون رہتے ہیں، وہ علاقے کتنے متاثر ہوئے ہیں بارشوں کی وجہ سے، اور کیا وہاں پہ کوئی امدادی کارروائیاں چل رہی ہے کہ نہیں؟ جی بالکل، پٹھانوں کے یہاں پر جو علاقے جن میں زیادہ تر سہراب گوٹ شیری جناح کے علاقے ہو گئے، کورنگی کے علاقہ ہو گیا، یہاں پر سڑکوں پر بالکل سیلاب کی صورتحال ہے اور علاقہ مکین پریشان ہے، گٹر ابل چکے ہیں، لیکن ابھی تک یہاں پر ان علاقوں میں پٹھانوں کے ان علاقوں میں کوئی امدادی کاروائیاں نہیں شروع ہوئی ہیں۔ باقی علاقوں میں رینجرز اور جتنی فلاحی ادارے ہیں انہوں نے کام شروع کر دیا ہے، جس میں جہاں زیادہ سیلاب آیا تھا جیسے سرجانی ٹاؤن ہو گیا، تو ان علاقوں میں تو شروع ہو چکی ہے، لیکن جو یہ پٹھانوں کے علاقے ہیں ابھی فی الحال یہاں پر انتظامی کاروائیاں نہیں شروع ہوئی ہیں، اور لوگ یہاں پہ بھی پریشان ہیں، ان کو بھی مشکلات کا سامنا ہے، مساجد لوگ آ نہیں سکتے، گٹر کا پانی کیوں باقی کراچی میں امدادی کاروائیاں ہو رہی ہیں، کیوں یہاں پہ کیا مسئلہ ہے؟ یہاں پہ ان علاقوں میں کیوں نہیں ہو رہی؟ کیوں یہاں پہ نقصان زیادہ نہیں ہوا یا کچھ اور وجوہات ہے؟ یہاں پر نقصان زیادہ تو نہیں ہوا، لیکن وہی بات ہے جو ایک پانی جو سڑکوں پر جمع ہو جاتا ہے اس طرح کی صورتحال ہے، لیکن الحمدللہ یہاں پر ویسے ان علاقوں میں زیادہ تباہی نہیں آئی ہے جن کے بارے میں ہم کہہ سکیں کہ گھروں میں زیادہ پانی داخل ہو گیا، لوگ نقل مکانی پر مجبور ہو گئے، اس طرح کی صورتحال ان علاقوں میں نہیں آئی ہے۔ اور باقی رینجرز اور جتنے فلاحی ادارے ہیں وہ وقتاً فوقتاً مختلف علاقوں میں جا کر کر رہے ہیں، اور ظاہر بات ہے کراچی ایک بہت بڑا علاقہ ہے، بہت بڑا شہر ہے، تو ہر علاقے میں جا کر کام کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے۔ صوبائی حکومت کی طرف سے تو نہ کوئی ان کا وزیر اور نہ کسی اور نے آ کر یہاں پر ان سے پوچھا یا ان کی مدد کرنے کی کوشش بھی کی ہے، تو جو کام بھی ہو رہا ہے یہ فلاحی ادارے اور پاک آرمی اور رینجرز ہی مل کے کر رہے ہیں، تو ان کا پہلا ٹارگٹ ہے کہ جس علاقے میں زیادہ تباہی ہے، زیادہ گھروں میں حکومت سندھ بھی بہت سارے علاقوں میں کر رہی ہے، مقامی حکومتیں بھی ہیں، میئر کراچی صاحب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کام تو ہو رہا ہے، لیکن یہ بتائیں کہ جب مونسون کی بارشیں ہر سال ہوتی ہے، اسی طرح ہر سال نقصان ہوتا ہے، اس دفعہ کچھ انتظامات کیے گئے مونسون بارشوں کے آنے سے پہلے کہ نہیں؟ جب پہلے 5 اسپیل ہو گئے تھے مونسون کے، تو جب یہاں پر کام نہیں ہو رہا تھا اور بہت سارے خاص کر گجر نالے کو لے کر کے یہاں پر صفائی کا انتظام نہیں تھا، تو وزیر اعظم نے یہ ہنگامی بنیادوں پر NDMA کو ڈائریکٹ بھی کیا تھا کہ وہ ان بڑے نالوں کی صفائی شروع کر دے، کیونکہ اگلا اسپیل آ سکتا ہے، وہ خطرناک بھی ہو سکتا ہے۔ تو کچھ کام تو ہو چکا تھا، 3 اگست سے میرے خیال میں NDMA نے یہاں پر پاک آرمی کی مدد سے صفائی شروع کر دی تھی، خاص کر گجر نالے کی، لیکن ظاہر بات ہے یہ اگر صوبائی حکومت بھی مل کر کچھ اس کے اوپر ایکشن لیتی اور ایک ساتھ مل کر کام کرتے اور زیادہ اچھے طریقے سے کام کرتے تو شاید یہ کچھ حالات کچھ اس طرح سے نہ ہوتے، لیکن یہ آپس میں جیسے کہ پولیٹیکل آپس میں ان کی
رائیولٹی چل رہی ہوتی ہے تو کچھ کہہ نہیں سکتے. لیکن ابھی تو فی الحال جو مونسون کی سچویشن ہے اور اس دوران میں اتنا ٹھیک ہے. بارش ثنا چل آپ رہی ہے. ہمارے ساتھ لائن پہ رہی ہے. ثمینہ پاشا ہمارے ساتھ موجود ہے, صحافی ہے, اینکر پرسن ہے ایک نجی ٹی وی چینل میں. ثنا آپ ہمارے ساتھ لائن پہ موجود رہیے, آپ سے بھی بات کریں گے. ثمینہ, پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. جی تھینک یو سو مچ. یہ بتائیں کہ کراچی میں تو کافی سارا نقصان ہوا, لاہور میں بھی بہت سارا نقصان ہوا ہے بارشوں کی وجہ سے. کیا دیکھ رہے ہیں کہ کراچی میں جتنا نقصان ہوا اتنا لاہور میں ہوا ہے؟ دیکھیں, اگر ہم کراچی کے کمپیریزن میں بات کریں تو اتنا تو آبویسلی سچویشن خراب نہیں ہوتی. ظاہر ہے کہ زیادہ بارش ہوئی تو اس میں تھوڑی دیر پانی ہمیں نظر آیا سڑکوں پر, لیکن شام تک یہ تھا کہ پانی کا نکاس ہو چکا تھا. زیادہ تر جو انفراسٹرکچر ہے لاہور کا وہ کراچی کی نسبت تھوڑا بہتر ہے. تو اگر بہت زیادہ یعنی آپ توقع سے زیادہ بارش بھی آ جائے تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ کچھ دیر تو پانی سڑکوں پہ نظر آتا ہے, لیکن اس کے بعد پھر وہ نکاس ہو جاتا ہے. کراچی میں ذرا سچویشن ڈفرینٹ ہے. وہاں پر میں رہ بھی چکی ہوں, اس لیے مجھے تھوڑا ایکسپیرینس ہے کہ وہاں پر جو انفراسٹرکچر ہے وہ اس میں اتنا پرابلم آ چکا ہوا ہے سیوریج سسٹم میں کہ وہ تھوڑی بارش بھی ہوگی تو اس کی بھی نکاس میں مسئلہ ہو جاتا ہے. لاہور میں پرابلم ضرور ہوتی ہے لیکن وہ کچھ دیر کے لیے ہوتی ہے. ایسا نہیں آپ کہہ سکتے کہ وہ ایک مستقل مسئلہ بن جائے. ایسی سچویشن لاہور میں نظر نہیں آتی ہے. ثمینہ پاشا صاحبہ, یہ بتائیں کہ جب کراچی میں پہلے 2-3 سپیل ہوئے, بارشیں بہت زیادہ ہوئی, کچھ لوگ بھی مر گئے, جس طرح آپ نے بتایا کہ نکاسی کا سسٹم جو ہے وہ خراب ہے. لاہور میں بھی تو سسٹم خراب ہے, لیکن جب کراچی میں بارشیں ہوئی تو پنجاب حکومت نے بہت زیادہ تنقید کی سندھ گورنمنٹ پہ. جب پنجاب کی باری آئی تو پھر وہ خاموش رہے. اس حوالے سے آپ کا کیا وہ ہے انالیسز ہے کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ دیکھیے, ایک چیز تو یہ ہے کہ آبویسلی اگر کمپیریزن میں ہی بات کریں تو سندھ میں زیادہ ہمیں اور کراچی میں خاص طور پہ برا حال نظر آیا, تو اس لیے تنقید بھی ان پر زیادہ ہوئی. لیکن جہاں تک سیاسی جماعتوں کی آپس کی تنقید کی بات ہے تو وہ تو ظاہر سی بات ہے, ان لوگوں نے ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بنانا ہوتا ہے. کوئی بھی انہیں موقع ملتا ہے تو وہ ان کو بہانہ مل جاتا ہے. تو وہ تو جس کو بھی پوائنٹ سکورنگ کا موقع ملے گا وہ تو وہ کرے گا, چاہے وہ پیپلز پارٹی پی ٹی آئی پہ کرے, پی ٹی آئی پیپلز پارٹی پہ کرے. لیکن اگر گراؤنڈ ریئلٹی کی آپ بات کریں تو میرا خیال ہے کہ واقعتاً جو کہ میں اس وقت لاہور میں موجود بھی ہوں, کراچی میں میں رہ چکی ہوں, تو دونوں صورتحال سے گراؤنڈ ریئلٹی سے کافی حد تک مجھے واقفیت ہے. تو لاہور میں اگین کہوں گی کہ کچھ جو نشیبی علاقے ہیں وہاں پر ضرور زیادہ تھوڑا سا پرابلم ہو جاتا ہے, لیکن جنرلی لاہور پورا ایسا ڈوبا نظر نہیں آتا ہمیں. جیسے کراچی میں تو اچھے سے ایریاز, بہتر ایریاز میں بھی ہمیں لگتا ہے کہ نکاس میں مسئلہ ہو رہا ہے, لیکن وہ سچویشن ہمیں لاہور میں نظر نہیں آتی. تو اس میں میرا خیال ہے تنقید کا پھر ظاہر ہے جس کو جتنا ہاتھ لگتی ہے اتنی وہ کرتا ہے, اور وہ جتنی زیادہ بڑے پیمانے پہ پرابلم ہوتی ہے اتنی بڑے پیمانے پہ تنقید بھی ہوتی ہے. اچھا, ایک آخری کویسچن پوچھنا چاہوں گا. کراچی میں تو مونسون بارشوں سے پہلے کچھ کام ہوا, نالے وغیرہ صاف کر دیے گئے. لاہور میں پنجاب حکومت نے کچھ اس طرح کے انتظامات کیے تھے؟ لاہور میں ویسے تو ایک چونکہ ان کا پراپر ویسے بھی صفائی کا یا جو آپ کہہ لیں گے کچرا اٹھانے کا, نالوں کی صفائی کا ایک جو میکینزم ہے وہ جنرلی بھی چلتا رہتا ہے. وہ کوئی خاص کسی اسپیسیفک موسم کے انتظار میں نہیں ہوتے عام طور پر. جیسے کراچی میں تو ہم دیکھا کہ ٹنوں کے حساب سے کچرا پڑا ہی رہے گا اور اس کے لیے کوئی مہم چلے گی تو کچرا اٹھ رہا ہے. لیکن یہاں پر جو کمپنی ہے, جو پہلے تو ان کی ترک کمپنی کے ساتھ جس طرح سے تھی اس معاملے میں ایگریمنٹ, وہ ایک نیچرل جو ان کا میکینزم ہے اس میں وہ کام چلتا رہتا ہے. تو ہمیں اس طرح گندگی کے ڈھیر بہت زیادہ نظر نہیں آتے کہ مس مینجمنٹ اس طرح کی ہو. وہ ایک سسٹم کے تحت آلریڈی چل رہا ہے. صحیح, بہت شکریہ ثمینہ پاشا صاحبہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا, پروگرام میں شرکت کی. ہمارے ساتھ ثنا خان بھی موجود تھی, ان کا بھی بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہے ورنہ ان کے ساتھ بھی ڈسکشن کر لی اور بات چیت کر لیتے. کتون کو پروگرام میں ختم شوے دے کراچی او د لاهور مسله خو د قوم په خاص توګه باندې په دې خبره کول چې کراچي کې کوم پښتنو علاقې دي چرته چې پښتانه اوسېږي هلته کې امدادي کاروایان چې کوم دی نو ولې نه کېږي, تر اوسه پورې ولې نه شوي. سند حکومت سره هم موږ رابطې کولو کوشش وکړو خو ورسره چې کوم دی نو رابطه ونه شو. پروګرام ختم شوی دی. الله پامان.